مونغو بخبل ملک ریپرزنٹ کو د ملک نبار بجنگی گو خلق لگا سیلیبریٹی سٹیٹس ہوندی علاقہ توجہ لڑکے چاچے ماسک چھو لڑکے آگے کل شبل تے لڑکے کنی واندے لڑکے وری واندے شاب ولا نہ صرف تاسو ور داس یو انداز دے چھ خلقو دین سر دا سر یو شوق پیدا شو تے پمولا اڑی دے نے توجہ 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 ماتا گورا ور تاسو اولنی داس علماء دے کیا نہیں کیا بولا تو نے ور تاسو اولنی داس علماء دے اے پہلے کیا بولا اولنی داس علماء دے تاسو ویڈیوز بنے دون ویوز راضی دونا دا چار تاسو بری فیل کی نہیں دی نا بوائے دی سر ټول خلک د ډنګ ګنګارو نو وړي هر سړی ستاسو ویډیو سرچ کوي لکه څنګه چې پرېس لیک کې دما فیلډ سرچ کوي تاسو ستاسو سرچ کوي لکه څنګه چې پرېس لیک کې دما فیلډ سرچ کوي تاسو ستاسو سرچ کوي و بغیرتا بغیرتا یہ بغیرتا سپر سٹار ہے